بسم الله الرحمن الرحیم. شوق په کلینیک کې خورا د اهمیت وړ دی، او کله چې د شوق مریضان په روغتون ته راځي او یا هم کلینیک ته راځي، د دې لپاره چې موږ د دې مریضانو ښه مراقبت او تداوی وکړو، لومړی باید شوق وپیژنو او د شوق ډولونه وپیژنو. په دې برخه کې یوازې ما د شوق ډولونه راخیستي دي. په دوهمه برخه کې د شوق تداویانې دي. لومړی موږ د شوق تعریف ته ځو او وروسته بیا د شوق ډولونه وایو. شوق هغه حالت ته ویل کیږي چې په هغه کې د زړه او اویو او یا هم د وینې د جریان عدمي کفایه موجوده وي. کله چې د زړه یا اویو او یا هم د وینې د جریان عدمي کفایه رامنځته سي، په نتیجه کې اکسیجن لرونکې وینه وانساجو ته نه رسیږي. کله چې اکسیجن لرونکې وینه وانساج ته ونه رسیږي، نو په نتیجه کې هایپوکسیا رامنځته کیږي. خو کله چې هایپوکسیا رامنځته شوه، اینډ ارګان ډسفنکشن او یا هم ډیمیج رامنځته کیږي. هیر دې نه وي چې اینډ ارګان ډسفنکشن او ډیمیج د شوق په آخري مرحله کې رامنځته کیږي. چې په دا مرحله کې میډیکل تراپی بیا نتیجه نه ورکوي. د شوق مرحلې لومړی چې دی نن پروګرسیو سټیج دی، چې په دې مرحله کې د بدن د میکانیزمو په واسطه نه پرېږدي چې شوق رامنځته سي. او که چیرې د بدن په دې ونه توانېدی چې د شوق مخنیوی وکړي، نو پروګرسیو سټیج ته ځي. پروګرسیو سټیج هغه حالت دی که چیرې طبي تداوی ورته ونیسي، طبي مداخله ورته ونیسي، شخص و ایریورسیبل سټیج ته ځي. او ایریورسیبل سټیج هغه حالت دی چې په هغه کې طبي تداوی نتیجه نه ورکوي. که په لنډ ډول یې راواخلو، داسې ویلی شو چې نن پروګرسیو سټیج دی د کمپنسیټری میکانیزم په واسطه بیرته عادي حالت ته برکشت کوي. ولې؟ که چیرې د بدن دا میکانیزم په دې ونه توانېږي چې د شوق د رامنځته کېدو مخنیوی وکړي، نو پروګرسیو سټیج ته ځي. که چیرې میډیکل تراپي ورته ونه سي، شخص مرګ ته ځي. ایریورسیبل درېیمه مرحله ده، چې په دې مرحله کې که چیرې میډیکل تراپي هم ورته وسي یا طبي مداخله هم ورته وسي، شخص بیرته عادي حالت ته نه راګرځي، ځکه دلته اینډ ارګان ډیمیج رامنځته شوی دی. راځو د شوق ډولو ته. شوق په څلور ډوله دی. لومړی ډول چې دی هایپوولمیک شوق دی. دوهم ډول چې دی ډسټریبیوټیو شوق دی. درېیم ډول چې دی کارډیوجینیک شوق دی. څلورم ډول چې دی ابسټرکټیو شوق دی. په ځینې کتابو کې هایپوولمیک شوق، سپټیک شوق، انفلیکټیک شوق، نیوروجینیک شوق، کارډیوجینیک شوق یې جلا جلا کړي دي سره. ولې؟ دلته موږ سپټیک شوق، انفلیکټیک شوق، نیوروجینیک شوق، د ډسټریبیوټیو شوق ډولونه دي، نو د دې سره یو ځای وایي. لومړی راځو هایپوولمیک شوق ته. هایپوولمیک شوق لکه څنګه چې د نامه څخه معلومیږي، په داخل د اویو کې یا د وینې او یا هم د مایعاتو د حجم کموالی ته وایي، چې په نتیجه کې شوق رامنځته کیږي. که چیرې د وینې له کبله، د وینې د حجم له کبله شوق رامنځته شوی، دې ته هیموراجیک وایي. او که چیرې د مایعاتو د زیا له کبله څخه شوق رامنځته شوی، نو دې ته نن هیموراجیک شوق وایي. لکه ډایریا، وامیټینګ، ډیهایډریشن، اسایټس، برنز، دا ټول هغه حالتونه دي چې په دې کې د بدن فلویډس ضایع کیږي او په نتیجه کې شوق رامنځته کیږي. هیموراجیک شوق لکه جی آی بلیډینګ، هیماتوم او د هغه تر څنګ ټروماګانې چې په هغه کې شدید خونریزي موجود وي. دلته په دې ډول شوق کې مشکل یوازې په داخل د اویو کې د حجم کموالی دی. په اویو کې مشکل نشته، په قلب کې مشکل نشته، یوازې په داخل د اویو کې د حجم کموالی دی. که چیرې موږ دغه حجم پوره کړو، د شوق د پرمختګ څخه موږ مخنیوی کوی سو.
دوم ډول شاک چې دی ډیسټریبیوټیو شاک دی. ډیسټریبیوټیو شاک چې دی په دې ډول شاک کې سیستمیک وازو ډایلټیشن رامنځته کیږي. کله چې سیستمیک وازو ډایلټیشن رامنځته شي نو وانساج ته وینه په صحیح ډول نه رسیږي او زیاتره وینه په اویو کې پاتې کیږي. نو په دې حالت کې کارډیاک پمپ او بلډ والیوم نورمال دی. ولې انساج ته وینه نه رسیږي؟ علت یې دا دی چې ټوله وینه په اویو کې پاتې کیږي یا په داخل د اویو کې وي. سپټیک شاک چې هم د ډیسټریبیوټیو شاک یو ډول دی. په دې ډول شاک کې د اینډوټوکسینز ټیومونوکروټایزینګ فاکتور او وازو اکټیو پیپټایډز له کبله چې د بکتریاو د له منځه وړلو لپاره افرازیږي له کبله څخه وازو ډایلټیشن رامنځته کیږي او انساجو ته وینه نه رسیږي. چې سپټیک شاک به بیا موږ په دوهمه برخه کې په تفصیل سره ووایو چې څنګه د وازو ډایلټیشن څخه وروسته بیا بېرته وازو کنسټرکشن رامنځته کیږي او په دا دوو مرحلو کې کلینیکي منظره څه ډول ده. دا ټوله بیا موږ په دوه مرحله کې انشاءالله وایو. اوس یوازې د شاک ډولونه دي چې موږ د شاک ډولونه وپېژنو او پوه سو چې په کوم شاک کې کومه پاتالوژي موجوده وي. نیوروجینیک شاک هم د ډیسټریبیوټیو شاک یو ډول دی. په دې شاک کې هم وازو ډایلټیشن رامنځته کیږي، ماسیو وازو ډایلټیشن رامنځته کیږي. علت یې دا دی چې د پاراسمپاتیک او سمپاتیک عصب ترمنځ یو عدم توازن رامنځته کیږي. کله چې عدم توازن رامنځته شو سمپاتیک عصب سپرس کیږي او خپل ټون د لاسه ورکوي. کله چې خپل ټون د لاسه ورکوي نو موږ د یو داسې حالت په لاس راکوي چې په هغه کې یو شدید د اویو توسو رامنځته کیږي. دې ډول شاک ته نیوروجینیک شاک وایي. دریم ډول شاک چې دی دا څلورم ډول شاک دی. د ډیسټریبیوټیو شاک څلورم ډول دی چې دې ته انفلیکټیک شاک وایي. د ټایپ 1 هایپر سینسیټیویټی ریاکشن له کبله رامنځته کیږي. په دې کې هم وازو ډایلټیشن موجود دی. د شاک څلورم ډول چې دی کارډیوجینیک شاک دی. کارډیوجینیک شاک لکه څنګه چې د نامه څخه معلومیږي پاتالوژي ټوله په زړه کې ده، یعنی مشکل د زړه د عدمي کفایې له کبله څخه او انساجو ته وینه نه رسیږي چې په نتیجه کې شاک رامنځته کیږي. ایتیولوژیان یې اسباب زیاتې یو څو د نمونې په ډول لیفت وینټریکولر فیلر، هارت ریټ فیلر، مایکارډیل انفارکشن او والوولر ډیزیز چې دی دا د کارډیوجینیک شاک د اسبابو څخه دي. خو هیره دې نه وي چې پاتالوژي په زړه کې موجوده ده او که چیرې موږ دا شاک تداوي کوو موږ مجبور یو چې دا پاتالوژي ته لاړ شو. نو په داسې حالت کې به موږ د هایپوولمیک شاک تداوي نه کوو، په داسې حالت کې به موږ د انفلیکټیک شاک تداوي نه کوو، په داسې حالت کې به موږ د سپټیک شاک تداوي نه کوو. نو مهمه دا ده چې موږ کله شاک مریض وینو او د شاک مریض طبقه بندي کوو چې دا څه ډول شاک دی، له هغه وروسته موږ به دا مریضان ته تداوی شروع کوو.